سترګې وغړوه څنګه څومره عبادت یې کول څومره بندګي یې کول کله کله په نخلستانو کې ابو دردا مولا ولې دوسه عبادت کې دومره عبادت به اوس مولا به مدهوش و بهوش بشو خدای خشیت و مشیت خشیت الهی نه ابو دردا و بیبی حرام بیبی علی بهوش شد علی خو لکه وفات شو بیبی و طول نه ابو دردا مولای کائنات عبادت کې دا حالت به خدای عشق کې څنګه دوشي هغه مکمل بهوش شي حتی أرسي مولای کائنات إيكيو ضربة عليهم يوم الخندق أفضل من عبادة الثقلين درجة وأمير وشو إيكيو ضربات جن و إنس عبادتنا خدای أفضليات درجة ويركرنا در مقام کی لغی عبادتو مغا مولای کائنات خپل سکلا بندگی حوالی سروشی غطی تکید نهج البلاغ کی لغی آه من قلة الزان وطول السفر وبعد السفر ووحشة الطريق صادراه سرير كامل مولا دسی سفر دیر و یار دیر خطرناک ده مولا عجز و انکساره حالت ده مولا منسجات بشمی که سر رکت الموز وکرد شب سبختن اونو که مولا برسیو که بعد تو بندگی رکھے نتو بیره چی تا ایمانی بعد چی تا ایمانی که علیل بعد مولانا وزي شو مقتنع بقدر رسول الله ولا بوجود إيمان بلا شيء قدر رسول الله بلا رسول الله نه وزي شو مقتنع بقدر زياد إيمان سخرة القرآن كي وتبيني بيجي حبيب الله تلزم بشكل كي ما شوا سكر وجود يا رسول الله ريت كي تلزم شيء يقول اسمع عبادنا كحق عبادتي موسى كل پروردگار حق عبادتنا لندون کرد اصلا مختصر ذات کوکسا اوجو عبادت سر سرمایی زیگری دوبروی ایچیا بندگی که چه حساب که مرولا تلی ماولا نکوات تل دو تلگولی المنزون ورچه روزی ورچه سبابی تلی امبراوی بیاوتا بلختون امنجون گیره تکیه و تاوی تا خطرناک مرحلات چه حساب که مرولا حافظ شیرازی وزی که غزل بی بخوان سبحان سندش ترجمانی که حدیث رو درست کردی علیز یوزی که غزل خبردگاه سر خبری که این گفتگو که یلا اندقی طریقه سندال اجازتین دی خبردگاه در خطاب که دیر زیاد خطونا دیر زیاد پیغمون مخبت و وسط و بوسا پوری دیر است دلدار پیامی نفرستاد ننوش سلامی و کلامی نفرستاد صد نامه فرستادم و آن شه سواران پیکی ندوانی و سلامی نفرستاد رئیس در وقتی که دلدار یعنی پروردگار به اشاره که پیغام ندوستاد و سلام جوابی ندوستاد و سل خطور خون وستاد که تکرسیدی مرا چندان که زدم لاف کرامات و مقامات هیچم خبری از هیچ مقامی نفرستاد دوری خدای کریتونا لحظه موکل هیچ مقامی چه او سفره را نکرد بیاشگیری که سکل اول در اوجو بلا لحجه استعمال کی راست اصلاح کی جان زنه تا ادب نرسد برسی رستاسی حافظ به ادب باش که واخاست نباشد گر شاه پیام غلامی نفرستاد حافظ ادب زنه حافظ ادب زنه تو خدای محکمی که عدالت که نشود رایست تو خدای نپختنی کردی کشیر شاه خپل غلام تا پیغام نرسته کنه غلام صحت نلری څه شاه نپختنی کردی تحت مهم شاید کله انسان تو بندگی که عجز و انکساره تواضع تر آگلو کنه پوش زمان به روشت شد در روایت بیشتر اصولی کفی که بیشتر وقتی یو بنده مثلا سر روزه که تهجد روزه شروع کی نو بیا تهجد روزه که شروع کی لگ اوجب حالت روشی سلام زخه تهجد کوم زخه المنزون کوم زخه خدای رسول نمیشه ایسا پروردگار الان بیسو کی فزریبه بالنعاس حدیث رقم فزریبه بالنعاس پروردگار الان میواد بیتریش بی خب یا ولی خبر بزرگ است با نسی دی حالا کوئی تصدیق امروز اوسط کارزار
يظن انه يتقرب اليك هغه ګمان دا کوي چې زه د خدای ته ورنږدې کېږم دا حالې کې عجب کې پیدا شي خدای خوان نه وي په څه خو عجب طرف ته روان دی عبادت یې غرور شروع کړی دی نو خدای ته نو عجب بسلې دپاره څو شپې خو بیا ولې کې دولت څه بیا لمونځ اوسه شي هغه نه بعد څه کله عجیزه وي چې سړی وي چې هو مثلا خو سب یې لمونځ کړو شو دا مت څه وکړ دا مت څه وکړ یو څه کې عبادت شو دا څه د لږه شو چې کله سړی لږ موت شي عجیزه وي چې پروردګار یې لمونځ یې اوس پدې شو اوس یې شو اوس ما برداشت کړل اوس ما قبول کړل زیدی و مثال کام داست و زحمت و صدق و یکو مثل و صدق مغان کم که یو کس و چیزی از بشیر نیاد